السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ده قرآن الكريم بدي مباركة دورك الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى دا زمنگا اتم درس ته پا آخرین درس که منگا بسورة البقرة کی لگیاو او بسورة البقرة کی منگا شلم نمبر آیت ترسی دلیو او پا دی آخرینی آیتونو کی دا خبره و چه حاصل دا غیداده اللہ سبحانه وتعالی دا خلق طول پا دری دلو کی تقسیم کرو، یا با مسلمانی خالص، یا با کافری خالص، او یا با منافقی چه آغا دا دوی سر اوم ده و دا غوی سر اوم ده، دا غوی انجام دا غوی دا حالات دا وضاحت پار اللہ سبحانه وتعالی مثالونم بین کرو. یو مثال دا وور، بل مثال دا باران. و دیو اشتم نمبر آیت که اللہ سبحانه وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اي خلقو دلدلي ذكر شو كافران مسلمانان منافقان نوز دعواز طولو تلي يا أيها الذين آمنوا يواني اے ایمان والو یا اے کافران دا دعوت طولو تلے یا ایوہ الناس دا غدری قسم خلق چی تیر شدی طولو تلے دعوت اعبدو ربکم بندگیو کئی دخبل رب دعوت تے طولو تلے چی بندگی دا چاو کئی دا اللہ سبحانه وتعالی خبل خالقو پیجے نہیں بیا دا خالق بندگی ہو کئی دا خپل رب بندگی ہو کئی دیزی کی فائدہ اولنی وجہ چیتا دا اللہ بندگی کے اغب دی آیت کی دن دا یا ایوہ الناس اعبدو ربکم رب ستاسو انچی رب دے بیا دا بندگی سرے حق دار دے دا وجہ ذکر شو بدا قضی کی پالن کونک دی طول عالم تربیت کونک دی طول عالم ساتونک نچی دا اچت صفات پا دا غرب کی دین بیا اغا دا بندگی حق دار دا پا کر رہا چی یوازی دا غا بندگی وش بیا مخیط النور قدرتون دا اللہ بیانے او دا دلیلون دا عقلون دی چی بیا عقلون دا خبر اکی چی یو رب دا کارون کولیش ناغ بیا دا بندگی حق دارت سو یلا الَّذِي خَلَقَكُمْ اغزاتِ چِتَاسُوِ پیدا کریئی وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ اواغ کسان چِستَاسُ نَمَخْ كِو اطول اللہ پیدا کری دا بیا ظلم دے چا اللہ مخلوق پیدا کی و تاغ مخلوق روچد کی دا خالق سر یوشان کی پلانے بابا دا کئی او پلانے قبر والا دا کئی او پلانے درگاہ والا دا کئی او پلانے پیر سیب دا چل کئی او پلانے مرید سیب دا چل کئی یعنی پیرے مریدے دا قسی نہیں دا چی بچا کی پتہ کی گن او جا خی اللہ خالق دے دا غزان لے مرتبہ مخلوق کا دیر ہوں چچ اللہ تنیش رسے دی
وخبري وزاحت مخي تخرى روان دي إن شاء الله. لعلكم تتقون دديد بارا چتا سويري گي يا دديد بارا چتا سو متقيان شي عبادت دديد بارا وكي چتا سو نتقوى دار خلق جوش نديزي كده فايدا چه ده عبادت دلس انسان تقوى دار جوري او مؤمن اغا مؤمن ده چه عبادت كي نو ده بيو ناوله انتك انساني او سخاب سخاب ده خزو بشان بيو قدو يختب ريخودي لغرتو غرب ناسي كلمو لنورزي او ايده پرسب چه ده رسيدله اللوي بندگيو كي چه تقوى دار دل جورش نو چه بندگي نكي ده بيو فاسق و فاجر انسان ده او چې فاسق او فاجری نو دې څنګه ولی الله جوړې دي شي زه اکثر دې ملګرو ته وایم زم دا لیونی چې کم دي دا خلک چوته پراته دي او دا خلک خواله زی او پلانې مچړ ده مزوب دی او دا رسیدلې ده او دا غنه هغه اکثر هغه میچازم به یی دغه شان به اختیار زه دې ته چې ته په دې راځي کېږي چې دا سره ستا بیٹک ته درول متاثر یو دوش پیو کې پریوی د خپل بیٹک کې یو قسم نه پرې خپل بیٹک او یو قسم دا نوې چې د زما ملګری او د الله لپاره به دغه ښه انسان راوچت کوي د الله ملګری د ځان لپاره نه ملګری کې د الله لپاره دی لیونی ملګری کو د الله لپاره دی ګندې انسان هغه د الله ملګری کو عقل نشته ماشوم ماشوم ته خره هغه د رواغ سوغه الله ملګری کو خو الله پورې ټوګي کوي د ځان د پاره خیر سره ګوري چې زما ملګری چرته مالدار ګوري وای د زما ملګری چرته خیسته ګوري وای د زما ملګری چرته او چت نسب ولا ګوري وای د زما ملګری د الله د پاره به ده دغه انسان به درو چت کی چې خپل ملګری وته نه وي هغه د الله ملګری کی یره او حیا وکارت لعلکم تتقون چې تاسو تقوا دار شي د الله ملګری هغه پرهیزګار انسانان دي الله سبحانه وتعالى صحابه الكرام وبارك يسوي سيماهم في وجوههم من اثر السجود الله اذا اقول بمخونو كرنا سجدو دلاس ده الله ده ملقرو بمخونو كرنا ده الله سبحانه وتعالى ملقري وده انسانانو كو خيار خلق ده الله سبحانه وتعالى ملقري باك انساناني ده الله سبحانه وتعالى ملقري وچت انساناني او اسخاون تکی شیوی دل اللہ مرگره در رسید رسی چی رسید دلی اکی دیسی وی چی پا گمراهی که رسید دلی بیدا خبر رسید چی گمراهی که برسید دلی نو دل اللہ شان ده چی خالق ده زمنگا و زمنگ نمخ که چی سوک چی الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا اللہ غزات ده چی گرزولی دستاسو دا پارا زمک خورا و السماء بناء او اسمان چت نا کل اللہ دا قدرت دلائل او پا دیکی چی سو چکی ناولنی فائدت دا روزی چی یو خالق شتی دی دنیا او خالق رب العالمین دا ملحدین او دهریه پتین چې دوی عقل به کم ذکر و یو دماکو شو دنیا پیدا شو دماکو شو دنیا پیدا شو ساینس کته او ساینس بره او ساینس کته او ساینس بره پدې ساینس کې نه شي ثابتوله چې یو شی دی بغیر د خالق نه پیدا شي کنه دغه کسته دا وه و تجره ساينس مې سکو تاسو ردا کتاب په لاس کې ته جنولې دا کتاب په خپل لیکل شوی دی په خپل چاپ شوی دی په خپل وستل اسونو ترغله ته دوی ته قمقلې ته څه خبرې نو د دې معمولی کتاب مبارک نه مني او د دې غټي دنیا مبارک مني چې دا بغیر د خالق نه پیدا شوی دی سترګه اسی پیدا شوی دی زموږ د سترګه وې دا اسی پیدا ده د خالق نشته او د دې سره سخاوند کې موبایل په جیب کې پروت دی د دې وی خالق شته د دغه ښه کیمرې د دغه کمزوري کیمرې خالق شتي خود دې او چت سترګو وی خالق نشتی به دا خبر نه مری خپل خبر نه بیا اپش
کمپیوٹر وای اسی پیدا شه ته تو نه نه پلانې انګریز په پلانې سن کې اول پیری کمپیوټر جوړ کړي او دا دماغ د انسان دا چې دی دماغ او کمپیوټر جوړ کړي دا دماغ وای دا اسی پیدا شي دماغو شو دا پیدا شو اکه مو دماغ چې کمپیوټر جوړ کړي دا بغیر خالق نه پیدا دی او ستاسو کمزور کمپیوټر دې لپاره خالق دی دا ټول دلایل دي دا الله په وجود باندې چې الله شتي سبحانه وتعالی او ځکه یو بدونه چاته پوسو کده بدوان ساده خلک چې عقیده یې زده کې په هغې مضبوط او چې کفر او شرک کوي په هغې کې هم بیا ښه مضبوط وي نو چا دې ته پوسو کوې تا ته څه پته ده چې الله شتي او تا ته څه پته ده چې خالق شتي نو هغه وایي یا سبحان الله تعجب وکړو ان البعره يدل على البعير وكمزكي چې پچی پرتی پته لګی یالته کمزکی غوشان پرتی چې بهتر په انسارو ایتله وان اثر الاقدام تدل على المسير او چې د خپو چاپونه وینو نو انسان تله دیالته فسماء ذات ابراج وارض ذات فجاج وبحار ذات امواج نو دا اسمانونه چې چتونه بکی دي د ازمکه او دا چپو ولا دریابونا الا يدل ذلك على وجود اللطيف الخبير دام دليل كي بدي باني كانت دام دليل لي بدي باني كي ورب شتي اللطيف الخبير دا غنخي دي كان سنك جي توي جي دا غشان و دا پت جي دا ساروي و نخر جي دلت ساروي شتي دا خبو اقدام دا اقدام و اثرات دا خبو اثرات دليل لي جي دا تر پانسوك تلي دا شان دا زمكة دا سمانونا دا مخلوقات د دلیل له بده من چې یو رب شتي هغه پیدا کړی وانزل من السماء ماء او را لیږلی دی د بره طرف نه اوبه فاخرج به من الثمرات رزقا لكم وسره وباسي په هغې سره میوه د پاره د خوراک ستاسو رزق رو باسی ستاسو دی باران دل اسا رزق ملاوی گی انسانانو تا چی دا هر سال اللہ کی نو بیخو یو خبر وورا فلا تجعلو للہ اندادا بس مگر زوی دا اللہ سر شرکان چی دا هر سال اللہ کی نو بیخو کمزی کی شرک دا اللہ جوڑا ہوئی تاسو وانتم تعلمو او تاسو خپویږي خپویږي چې دا کارونه د الله دي او الله کړی مکه مشرکان هم دا خبره منله چې دا کارونه چا دي د الله چې تاسو په دې پوهیږي چې دا کارونه د الله دي بیا دغه الله سره څنګه شریکان جوړوي د پلانې د الله سره برخه ده او پلانې نازولی دی او پلانې بابا دي شه او پلانې کته او پلانې بر دا نشتی په شریعت کې زمون دین پای کې دا قبر پرستی او دا د صوفیانو ده ایجاد شوی دین ده نه دا الله الله او دا جذبه مذهبی او دا ګډا مډا او دا د زوم په شریعت کې نشته الحمدلله یو شریعت سپا سوچ دین دی الله سبحانه وتعالی په دې حق دین باندې موږ د مرګ پورې ساتي واستدینه بعد الله سبحانه وتعالی صدق بیانی د قران وإن كنتم في ريب أو كشرت تاسو بشكي مما نزلنا على عبدنا ده كتاب مبارك چمن نازل کړه دې په خپل بنده کچرت تاسو شکی ده کتاب مبارك چې هغه موږ نازل کړه بچا باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم دیزی که پیغمبر تخپل بنده ہوئے خوچر انسان عقل کار نکی ناغب یا پا دی خبر سب ہوئی دا دا اللہ بنده دے نو چی دا اللہ بنده دے دا بنده بندگی سوک نکی گوره بنده با بندگی دا رب العالمین کی دا بازی خطی دی دا بنده با بندگی کی پیغمبر رو چت کرده دا اللہ در جیت رسول ہے پیغمبر که ډیر اوچته درجه شي او ډیر اوچته درجه شي
والله تخني شي رسالة كده ده خبر خوازيها نو ده خبره ده ناروا كاروني ده پیغمبرنا سغوخته واغته چغي وهل او داويل جتا ده خزانو مالكي او خصوصا ده ناتونه ماتونه چوي ده غریبی راکاگی او مدینی ته وکله زما او د مدینی کوسی وکله نه مو د ځکه مینه وکړه او د ځکه مینه دا کا او دا کا د غالبن ناتونه چې کم دی په دې کې شرکی الفاظ دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم هر کارو نشی کولای چې هغه الله پوری خاص دی خزانو مالک څوک دی الله سبحانه وتعالی خسفا زيد خلقو دي عقل تحيراني ما بصورة الانعام كي الله وي اي پیغمبرا دي خلقو توايا لا املك قل لا اقول لكم عندي خزائن الله زيقول اتاو استا دا خبر نكم چه ما سر دا الله خزاني دي ما سر نشت خزاني دا قرآن بوي ترجمه بختمه وي منك دور تفسير ختم كون ناخرين اي پروگرام دي نتيجة سر اوات تخواق شئ تخوصو وچه دا پیغمبر سر دا غيب و خزاني دي تخوصو وجر پیغمبر سره د خزانو کنجیانی اول ته په دغه قران کې نه تاجی ختم کو په دې کې دادی قل لا اقول لكم عندي خزائن الله قران صرف اوریدن دی او صرف په دې مجلسونو کې کیناستن دی په دې کې سوچ په دې کې فکر په دې کې تدبر او په دې باندې عمل دا اصل د قران د نازلېدو مقصد لکه تاسو شک کې اے کافرانو اے مشرکانو اے دا قرآن نمنون کو دا آغا سب بارکی چو ما نازل کری بخپل بنده بانی کورا بنده و تو او دا اللہ بندگی دا در طول نوچت مقام دا شرف دا اللہ سبحانه وتعالی قرآن کی پا دیرو زینو کی دا خپل پیغمبر پا دی لفظ سرایت کرده چرا بنده دا زمان سبحان الذي أسرى بعبده ليلا خبل بنده بوله و دشبه ده مسجد حرام ده مسجد اقصاد بنده يد كده وأنه لما قام عبد الله او كلا چه ودرد بنده ده الله رسول صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب بندد الله وبند بندد أو معبود معبود أو شكر باسي الله سبحانه وتعالى تاسو بدي فرق باني بوه كريه دير زان تسوي اغلا بدي فرق ندي بوه جي خالق خالق او مخلوق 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 خود خالق درجية نيش رسي كتاسو شكي فأتوا بسورة من مثلي نراولي يو سورة بشان دا قرآن يو سورة راولي الله دا تشيلنج و تحدي الله زيب زيب قرآن كي ورکرد او پدري طريقو سره ورکرد او نه چا جواب کړی دی او نه به وکي او نه به چا کې دا زور شته او نه یې څوک سوچ کولی شي سره پاسه څوارلس سوه کاله دې قرآن وشو چې را نازل شوی تاسو وایئ چې د یهودو نصارا دې قرآن پسې که څه نه وایي او د دې په شان قرآن نشي جوړولی دا به په موږ مهینې ځکه غلي ناستې که څنګه نه کولی یې نشي دا خبره یې په اوس کې نه ده نه که کولی شوی نه دیسی دیسی قصی بے کڑے ہوئے چی تب ہو تا حیران وہ نیشی کور وہ دلیل لے بدے منچی دا خبری دا اللہ دی قل لئین اجتمعت الانس والجن على ان یأتو بمثل هذا القرآن اے پیغمبر ورطوہ ہے کدر طول انسانان و پیریان را جمشی چی دی قرآن پشا قرآن روڑی لا یأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظہیرا نیش روڑے کدر طول دنیا دیو بالمرستو نو دیزی که چیلنج پا پورا قرآن ده چیه دیگه قرآن پشان قرآن راوله پا بلزی که تالله وی قل فأتو بعشر سور مثلی سو سورتون راوله لس نیشی راوله دیزی که تالله سوی فأتو بسورة یو سورت نیشی راوله او لن سورت پا قرآن که کم یو ده سورة الكوثر دری آیتونه
خو مطلب دا شو ته درې ایتونه راوړه ځه نشي راوړه. وادعوا شهداءكم من دون الله او روى عليه بالمددگار سوى دلانا ان كنتم صادقين كچرت تاسو رشتيني صفا خبره كچرت رشتيني ويرا او بل خبره تخيم دا غسر بده زلخ مضبوط شي وشكر بو باسي جلا ته مسلمان پیدا کړی او اسلام یې ته نصیب کړی دا قرآن الله سوی فإن لم تفعلوا بس کچر دا کار تاسو ونکو ولن تفعلوا او هیچ چرې کولی نشئ د دې سبب زړه ښه مضبوط شي. دغه رب وایي کوم چې چیلنج ورکړی وایي کولی هم نشئ خو ما د دې لپاره وایي چې رښتینوالی ثابت شي دی قرآن او دا معجزه ده دا معجزه ده چې دی رب دا ویلی دی ولن تفعلو او دا لن چې دی لن دا ربی کې دی دا پر رضی چی بلکل نیشی که دا کار نفی همیشه دا پر نوی دا کار کتا سوونکو او کول ام نشی او سبحان الله دا وصف پوری چا لا نده کرده او نبه اوکی نو دا معجزه ده او دا دی سر بری از را خم مضبوط شی او دا اللہ دا کلام سر بری خم محبت پیدا شی چی دا بیشک کلام چی حکتا سو دا کار ونکو فتقو النار بس ویری گئی دا غورنا اللتی وقود الناس والحجار اغور چی خشاک دا غی خلکو کانی دی اغور بلیگی با کانو با انسانانو بانی او دا هر سا اس پا لارا بانی ما خبر کولی عمر گریس او چرا تو دی جمعات تا دا خبر من کولی چی او اس خدا هر سا ولی دی شو پا دی ویڈیوگانی کو پا دی هر سا که دا اللہ خبری ایمانو نا رسلی خدیر شی تی بازی ویڈیوگانو که اگا وور خی از دریا پشان ووری اللہ دا خبر کردی با قرآن که ویدی دریابونو نو منگ وور جوڑ کو سڑے سوچ کشی چی دریاب کی وور سنگ جوڑی گی دا دریاب پشا وور بی دقی ویڈیو تو گر دا بلکو دریاب تی بیا اللہ ویوی آغا وور دمر بل شوی دے چی تور شوی دے او دقی دا ویڈیوگانی من کتری آغا وور پکی دمر تیزی چی آغا تک توری بیدی مخ کروز کی ویڈیو را تی مرگر راولی گلا یو زنانه دا وور تولی گی چی سنگ وولی گی وور خطیش و دا اللہ دا خبره وقودوها الناس والحجاره چی دا غور خشاک با انسانان و کانی پا دوی با تیزی اللہ سبحانه وتعالی دا غور نمانگ ساتی قرآن که اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کرده فکانو لجهنم حطبا دوی با لجهنم خشاک وقودوها الناس والحجاره کانی بوت اللہ غزاری نو باز علماء داوی چی دا اغا کانی دی چی مشرکانو بیسا کول بندگی کولا نو دا بوتان متان دا چی دویتا پراتو دا هر سوال دی وورتا گزار کی چی دا غستاسو اغا معبودان دی تاسو دوی سپارا شنکی آبا کی بخپلن پرات دی و پا قرآن کم اللہ دا خبر کرده اینکم وما تعبدون من دون اللہ حصب جهنم تاستو با جهنم تازی اللہ ایتی منگ ساتی اعدت للكافرین تیار شوی دے دا کافرانو دا پارا دیزی کی دا فائدہ وعدت تیار شوی دے دا زمانگا قیدہ دا چی جنت او جہنم دوانا وشتی او دا پی دلیل لے وعدت للمتقین جنت تیار شوی متقین دا پارا جہنم تیار شوی دے مخک لیکن حدیث کی چیدہ رازی تحاجت الجنہ والنار جنت او جہنم دیو بل سرہ خبری اوکلی استعذنت النار ربها وور دا خبال رب نے اجازت واغست یو حدیث کے دارے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ کرام اسر ناسی اگرزوش ناشنا دماکہ انتکوش رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام اتو یو آوازم وارد ویو یا رسول اللہ وارد ویچ ناسا آواز ویدائی وگٹا و جہنم تروانا ویدائی کالونا وسا ویختا ورسیل
نو دا وسويخ تور السيدة ما تريج لجهنم شتيه ودغ زمان عقيدة دا ولله الحمد دا دينا بعد دينا بعد وصل الله سبحانه وتعالى دا إيمان ودني كاملة خلقو أنجام بياني ودا دا قرآن طريقة دا إزدي كي چكلا كافران كافران تذكروش بيا بسيرة چا كي دا مؤمنانو دا جهنميانو تذكروش بيا دا جنتيانو جنتيانو تذكروش بيا جهنميانو دا دينا بارا چا اللہ تتوية إنسانا زمان با يريقهم أو زمان با أميدهم ساتي سرب بدا اللان يريقمنا أو سرب بدا اللان أميدون من ساتي بكذا اللان با يريقي دا اللان عذابنا با يريقي أو دا اللان با أميدون من ساتي وبشر الذين آمنوا أو زيري وركع كسانو تشيماني راولده يعني توحيد بكيري وعملوا الصالحات او نیک عملو نیک لیدی مفسرینو نیک عمل مطلب کم عمل چی در رسول سم پا طریقی دول زیر ورکدس ان لهم جنات چی یقینا ددوی دپارا جنتو ندی تجری من تحت الانهار چی بیگ بلان دی داغین ولی جنت لاندی بولی بھئی دے بنگلو لاندی بنگلو لاندی بولی بھئی دا مطلب تھی کلما رزقو ہر کل چور کلیشی دویتا منها داغینا من ثمر سمیوا رزقاً دا پارا دا خوراك گورا کالا دی سویل وچی جنتو نبائی او پا دیزی خبر ختم شے نو جنت کی چی پا باغ کی چی اوبا نبائی یا باغ خون نکے نویوی تجری من تحت الانهار خب باغ مزدار دے جنت تے او اوبا بکیم بائی خود خوراك اللہ خوراك بکی او خوراک بسن اشنا خوراکی اللہوی کل چور کلشی دویت سمیوه دا پار دا خوراک قالو ویبدا جنتیان هذا الذي رزقنا من قبل دا خواق سدی چرا کلشی و منگت مخی دا دینا یعنی امیوی پرنگ کی با یوشانی و پخون کی با بل شاید اسی سلی کیل خوری بلا کیلہ خوری در دویمی کیلہ خون بای اولانی نا اگر مختلف وجودہ بای دیم وجودہ خلق سات مخی مخلی اللہ خدیسی ناو یا مطلب دارے چی هذا الذي رزقنا من قبل دا خون با دنیا کم خلی اللہ خدا خون خوی ناو کن ذکر روایت کی رازی چی دنیا دا میوو نمون سری پا جنت کی دی نور خون آغشان نیشتی دا جنت دا میوو خون آغشان بای جدا هذا الذي رزقنا من قبل او دا میوی بتا تا نیجدی اللہ پا قرآن کی سوئی قطوفها دانیا دا غیر دا میوی با نیجدی اللہ وی یعنی اللہ تا دمرا نسلے کی بجنر کی جیتا پاس او میورا وشوکی ولکہ دا میوی با طولی تا نیجدی اسلام رجیل چی سخوری وذللت قطوفها تذلیلا اللہ وی دا سانگی دا ونو دا دا میوی دا غنچکونا دا هر سبوت مارا نجدی کلی چی دیتی زن لخوری و اوتو به متشابیا او راولے بشی دوی تداری زق چی یوشان بی یوشان بی دا دنیا دا میو سر شکل کی با یوشان خون بے بدے وسی سلوی چی جنت تے او بمشتی خوراک مشتی او یو ملگر خوبا کارک انسلی نتنکی اللہ تسوی وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَرَ او دا دوی دا پارا پا دی جنتونو کی با بیبیانی پاکی کلیشوی بیبیانی بی پاکی کلیشوی جنت تا بیبیانی که جنتیانی او خاونی جنتی دا با سلام ملتی او باغی دا پاس اول اللہ سعطا دا حوری مورک او دیسی بی بیانی چی پاک کلیشوی دا
د حیزنا د سلوختینا د میچازونا د هر قسم گندګینا و جنتیان سی او پاکی د خزمن پاکی په دیمن با آغا سنرا جی کم چی په دنیا کی رئیسی او چی دوم را نعمتونش جنت تی و ببیگی رزق دی ناشنا خزب کم دا ملگری زلکی باید انسان یه را پیدا که دیسنا اللہ را تو جوزه سو وقت پارم پدی جنت کی پوری را بیو جیزه اللہ وی نا وهم فیها خالدون او دوی با پدغا جنتونو که همیشه همیشه دا پار بدا جنتونه او دا عقیده ساتی چه جنتیان و جنتونه بدا همیشه دا پاره او دا غشان با جهنمیان و جهنم دان دا همیشه دا پاره ولیادو بالله اللہ دی مکتا جنتونه نصیب کی وستدین بعد اللہ سبحانه وتعالی د مثال د بیانولو حکمت بیانی پر رو منچه دا مسئله تیره شو د مثال تفصیل مال تکڑه ده او پا دی اولنی درسونه که ورزت تفصیل لگ دیر کم خب پر روان درسونه که بیده تفصیل نی او زبا صرف دا خبر کم جو مخ که تیره شوی ده اللہ سبحانه وتعالی دا منافقان و مثالون بیان کرو نو مشرکان و اعتراض کو دا سنگ قرآن ده و دا سنگ اللہ ده چی ده مثالون بیانی مثالون خو انسانان بیانی بلده چه اللہ مثال ذکر کو ده مچ مثال ذکر کو ده جولا مشرکان وخندل ویده سنگ اللہ ده چه مثالون بیانه و پا مثال که بیده مچ کل بیانه و کل جولا بیانه کل زناور بیانه نو ده سنگ خبری اللہ لغی جوابو این اللہ لا يستحی یقینا اللہ حیا نکی أن يضرب مثلا لدينا چه بيان كي يو مثال جيز كي فايدة رساته پا ديزي ما دي بخبره چرت نبنده إن الله لا يستحي اللا حيا نكي و خبره ختم شده خبره خبره گره وره كده إن الله لا يستحي أو بس نخو مطلب ده شوش اللا حيا بالكل نكي مخي خبره بوصر لازم بيانه ذکر چی دا اللہ دا پارا دا حیاء دا صفت دا ثابت لکہ حدیث کی درازی دا پیو مثال والا مثالون پی دیر جی لکہ چیو سپنگیر انسان اللہ تلا سوچت کی نو اللہ لتی حیاء ورسی کہ گورا پا حق کوئی لکہ اللہ حیاء نکای او دا فائدہ دا ساتی چی حیاء پا دو قسم دی یو حیاء شریعت غواری بلا حیاء شریعت نگواری پسان کہ آگا حیاء پیدا کی چی شریعت غواری حق نبیانه لکه ولی با حیا رازی مشران دی ولی پلانه دی ولی دا حیا شریعت نواری حیا چی کم حیا شریعت واری اگه آگه دی چی تا دا حق نمنا کئی دا دین ندی نمنا کئی نو دیزی که اللہ وی اللہ حیا نکئی دا دین چی بیان کی یو مثال أن يضرب مثلا ما بعوضا دا دينة چه بيان كي يو مثال لرا دماشي دماشي مثال الله بيان كي قول الله را طولنا غا اوڑكي بكي ذكره كو ماشي سيدا بالكل اوڑكي الله تاسو خدا خبره كي زده ماشي مثالون بيانو ما ذكر چه زده مخلوق پو وقوم پا خبال خبره بيانه او دا مثالونو مثلا ما پرون بین کرد چی دی که سس فائده دی او سو مثالونو دی پا قرآن کی مگوی سر پاس سلویخ مثالون اللہ پا قرآن کی بین کردی او ناشنا مثالونی لکه یوزی که اللہ وی یا ایوها الناسو ضرب مثل فاستمعو له اے انسانانو یو مثال دا تبینوم اللہ وی غوگ که دی ان الذین تدعون من دون اللہ لن يخلقو ذبابا تاسو چې الله نه علاوه بلې را مدد شو ته ورته وایي دوی مچون نشي پیدا کول وایي یسلبهم الذباب شیئا او که چېرته دا مچ څه شی وتښتي نو دوی دغه مچون نشي رانیوی مثال سره خبره څومره ښکلې واضح شو په بل ځای کې الله یو مثال بیان کړی د جولا مثل الذين اتخذوا من دون الله اولیاء مثال دا کسانو چی نیولی دی دا اللہ نالاوہ مددگاران کمثل العنکبوت اتخذت بیتا
مثال د دوی په شان د جولاري چې کور یو کله وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت او په کورونو کې کمزوري کورونه د چاري د جولاري سبحان الله ولله چې مثال باندې مثال وي چې بس خبره وکړه د جولای په کور کې دا مسلې چې جولای جوړ کې بیا به خپل خلی نا اکثر پکې وان خلی هغه جونې سي شي هغه ختم شي دا مشرکان دا قبر پرس دی په خپل دلایلو کې راټینګ شي غټ یو پټکې بیا چولای چې نهر پښو دي ټوپ نشي وایلی او چې ته یو آیت قرآن وی جو دا غار سد کلونو تس نشی حالت دا غار کور چوا کم زوره اونا غزر خراب شو دیسی نور دیر مثالون دی چی انشاءاللہ غب دی قرآن کرا روان دی اللہ سبحانه وتعالی مولا توفیق راکی فما فوقها یا داغینا برا مثال دا ماشی اللہ ویزا بیانوما یا دا ماشی نبرا دا دو مطلب ہے د ماشی نه بره یعنی د ماشی نه وړوکې دا مطلب دی یعنی تاسو خو ماشی یادوئ فما فوقها د دې ماشی نه زیات په وړوکوالي کې په هغې د ته مثال بیان او یا مطلب داری چې ماشی او د ماشی نه چې بیا بره کم دي لکه مچ شو بیا دې چې زه مچۍ شوه دا بیا دې نه غټتی لی په دې ته مثال بیان او اوس ډاکترانو ساینسدانانو دا خبره معلومه کړی ده چې په دې ماشی باندې له پاسه یې وړوکی شی په ده له پاسه یي نو سبحان الله دلته الله وی فما فوقها په هغې له پاسه چې څه شی ده هغې له بل مثال بیانوم بعض علما وی فما فوقها نه مراد وزر د ماشی ماشی وړوکی دی که وزر یې وړوکی دی وزر یې وړوکی الله وی په دې وزر ده ته هم مثال بیانوم ځکه چې په دې کې حکمت دی او حکمت څه دی هغه الله بیانوي فأما الذين آمنوا بس هر چا کسان دي چې ایمان راوړې دي فيعلمون أنه الحق من ربهم ناغوی پوئی چې بشک دا مثال حق دی د طرف د رب داوینا مؤمنان په ایمان ساتي خبره د چا ده دا الله دی چې الله کړې به زموږ په ایمان دي وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا او هر چا کسان دی چې کفر کړی دی فیقولون نو بس هغوی وی ماذا اراد الله بهذا مثلا چې څه اراده کړې ده الله په دې مثال بیانولو اوس ګوره نقصان په هغوی کې دی او نسبت د نقصان یې د الله هغه مثالونو ته وکړو یو سړی بیمار دی په ډاکټر پسې لاړ ډاکټر وته وی غوښه به نه خوري هغه بیا راووتېر وی په غوښه کې نقصان دی په غوښه کې نقصان دی ډاکټر وی مه خوره نه نه په غوښه کې نقصان نه دی نقصان په تا کې دی ځکه تا ته غوښه مه خوره نه هغه نقصان دی د ځان هغه نقصان دی به بل راواړه مثال چې الله کوم بیانې ښه واضح دی هېڅ قباحت پکې نشتی او هېڅ نقصان پکې نشتی نقصان د دوی په دې عقلونو کې دی په کار خدا و چې دې دلسه دوی ایمانونه ښه ډېر شوی چې یو رب دومره خوږې او دومره واضح خبرې کې راځي چې هغه په خبرو ایمان راو یضل به کثیرا ګمراه کوي په دې مثالونو باندې ډېر خلک ویهدی به کثیرا او هدایت کوي په دې مثالونو سره ډېرو ته څوک چې پکې سوچ کوي هغه ته څه میلاو شي هدایت ورته میلاو شي وما یضل به الا الفاسقین او نه ګمراه کوي په دې سره مگر نه فرمان خلک دا چې ګمراه کیږم نو الله سره ظلم نه دی کړی الله په هغه کې خپله نافرماني پرته الذين ينقضون عهد الله دا خلق دي سماتي لو زند الله من بعد ميثاقه ورست دا مزبوط والي دا غينا لو زند الله مات لو زند مراد لتا آغا لوز دي
چې الله د انسانانو نه کله اغېسته دی، کله چې آدم علیه السلام پیدا کړو. د هغې تفصیل انشاءالله روان دی په سورة الاعراف کې به راشي، چې ټول مخلوق چې الله پیدا وکړو نو دوی ته یې ووایي زه ستاسو رب یم، که نو ټول اقرار کړی هغه لوز دوی مات کړو. یا دلته لوز نه لوز فطري مراد دی، یعنی د انسان فطرت دا خبره مني چې خالق شتي او یوازې د هغه بندګي پکار ده، خو دوی هغه فطرت څه کو هغه یې پرېښو. بل مرض پکې څه دی؟ ويقطعون ما أمر الله بأن يوصل أو بريك يغس چه حكم كرده الله باغي چه يهود كريشي الله ويوي كي أو دوش جل كره دي بريك لي دي مطلب داشو چه يد الله أحكام تي مراد دي چه دي الله أحكام بريك لي الله ورطوي إيمان رولي دوي نرولي الله ورطوي پیغمبر ومني دوي نمني الله ورته قران اومنه دوی نه مني. دغه شان په دې کې صله رحمیم داخله ده، الله ورته خپل ولی ساتي او دوی نه ساتي. دا صفت ګوره د ځان نه وباسي کوي د پکې، دا ګوره د فاسقانو خلکو صفت ته چې خپل ولیان نه ساتي، مؤمنان خپل ولیان ساتي. ويفسدون في الارض او فسادون کوي په ځمکه کې، غټ فساد دا دی چې شرک کوي الله نمني قرآن نمني أو دي سنور. أولئك هم الخاسرون هم دا كسان هم دي تاوانيان دي الله لي دي ستاوان نمك ساتي. الله بقرآن كبل زي كده خبر كده، ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. لو غد توان وصل توانیان هغه دي چې خپل بچي او خپل ځان وبیلي د قیامت په ورځ ولاړ شي جهنم ته. دا غټ توان دی، دا هیڅ توان نه دی چې په دنیا کې ته د غریبۍ ژوند تېرې، او دا هیڅ توان نه دی چې ستا سره پیسې نشتې او تجارت دې وبیلو، ګاډی دې وبیلو، دکان دې وبیلو، ځمکه نه، دا خو عارضي تور دي. غټ توان دا دی چې د همیشه دپاره یو سړی تاواني شي، الله یې ترې مونږ ساتي. مستدین بعد الله سبحانه وتعالى زورنه ورکی هغه کسانو ته چې کفر کړی د الله نه انکار کړی سره د دې چې د الله نعمتونه دومره ډیر دي. کیف تکفرون بالله، څنګه کفر کوئ تاسو په الله؟ الله اکبر، یعنی ستاسو سوزر دی، ستاسو کم عقل دی چې تاسو د دې رب نه انکار کوئ. وكنتم أمواتا أويتا سملا فأحياكم نوالا رجوان ذكري ثم يميتكم بياب وجني تاسو ثم يحييكم بياب تاسو رجوان ذكري ثم إليه ترجعون بیا به دغه الله ته واپس ګرځئ. څنګه انکار کوئ دې رب نه چې تاسو مړه وئ؟ مړه مطلب دلته څه دی؟ نیش وئ، نه وئ. الله را ژوندي کړئ بیا به مړه کوئ، بیا به راپاس. په بل ځای کې الله دا خبره کړې ده، ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون. الله ویلي دوی دې شي پیدا شوي دي که نه؟ دوی پیدا کوونکی سو خوشتی کنه چې هغه پیدا کړی، نو څنګه د هغه رب نه انکار کوئ چې تاسو پیدا کړی؟ الله سوی هل اتا علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا. په دې انسان باندې یو داسې وخت راغلی چې چا یادوم نه، هغه انسان چې چا یادوم نه راغی دې دنیا ته، نو مقابله د الله شروع کړه، جنګ د الله سره شروع کړه، د الله سره شریکان جوړ کړه، څومره بدبخته انسان شو. او کیدی شي چې د غوا بندگی کوونکې او د صلیب بندگی کوونکې او د قبر او د ګټې او د ونې بندگی کوونکې هغه په دې ایتونو کې سوچ ونه کړي، خو موحد
چې د قران د پانی کولو کینو نظر په دی ونی پوری وزینو غی ایمان او توحید خډیر شو خه مضبوط شي چې د غرب من ملو می پیدا کړو بیا به ملکی بیا به ورپاسی نو دې رب سره څوک شریک کړی بیا مخکې واوره دې نعمتونو ته وګوره هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا خاص الله غزاته چې پیدا کړی دي ستاسو د فائدې د پاره غس چې په ځمکه کې دي ټول ستاسو د پاره پیدا کړی سمو اوچت نعمت دی الله خو دې نه دا مسله نه راوځي چې ستاسو د پاره پیدا کړی هر شی حلال زمونږ د پاره پیدا کړی نه عامه قاعده دا شو چې حلال شو مگر هغه چې الله او د الله رسول حرام کړی هغه به حرام ثم استوى الى السماء بیر دوکر اسمانونو ته فسواهن سبع سماوات بس برابر جوړ کړل و اسمانونه مدینه ثابت شو چې زمکه مخکې پیدا ده که اسمان زمکه بیا اسمانونه نو اسمانونه الله پیدا کړ او دغه شان وزمکی دي ومن الارض مثلهن وزمکی سم چې واسمانوی وزمکی اسمانونه په یو بل د پاسه زمکی د یو بل لاندې دي د الله نعمت وهو بكل شيء عليم او غلا پرشي باندې پوه دي نو چې زمکه پیدا کړه نو اوس په دې زمکه باندې اوسیدون کیم جوړول غواړي کنه سو خو په کار چې په دې زمکه اوسی کنه د هغې دپاره یو انسان پیدا کړو چې هغه نوم سو آدم علیه السلام الله سوی وإذ قال ربك للملائكة أو كلت وربستا ملائكة إني جاعل في الأرض خليفة يقينا زبيدا كونك ينبز مكك يوباچا خليفة أغتشات ولكي تبا يوب البصيرة وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ويجعلكم خلفاء الأرض الله يتاسو طول يوب البصيرة زي زمان مخكم إنسانان منغا نزمان بلاران بيدا غوي بلاران وبيدي سيزا دنن ناس دل لري مزا ندنن نيو دري سلور سو كالا مخكي هم سو کوچی دا غوی پا کڑی که منگر روانی او سی نوم و نشان غنیشتی او درشان با موت هم دیر لری نه زمان لکا گمان انده تو زیاد و سل کانا پا دی مجلس کی جی سمر کسر نیستی غالبا نور علم دا اللہ سر دی سل کانا بعد من پا قیسو کیو دا زی به یې دلته به انسانان وي او نه به دا درس وي او نه به زه یم او نه به تاسو وي خاورو لاندې به پراته وي دا د سوچ خبره سبحان الله به زمونږ بچي او نوسي او د هغوی دور به وي هغوی به قیسې کړي چې په دې ځمکه دې شي انسانان تیر شوي وو دا غیر مخکې چې قصو دی کتاب ته ووړي نو ځان د پاره سوک نو د دنیا چې بې اعتباره ده په دې باندې سړی اعتبار نشي کولی د آخرت کوشش کوي د آخرت ته پاره سوچ کوي الله وی ملائکو ته سوال په زړه کې دا راځي چې الله ته څه ضرورت ده چې ملائکو ته دا خبره کوي دې جواب شي تاسو یو جواب یې دی چې د مشورې طریقې خو انسانانو ته چې تاسو څه کار کوئ نو څه کوئ مشوره کوئ رب العالمین ملائکو ته وایي الله ته څه ضرورت دی ملائکو ته وایي
خو مونږ ته یو خو تاسو څه کار کوئ نو وایي خلکو ته. دویمه وجه پکې دا ده چې الله راښکاره کوي عزت د انسان ملائکو ته. صبر ویو انسان پیدا کوم. قالوا وی ملائکو اتجعل فيها ايت پیدا کې بدیز مکه کې من يفسد فيها اغسوك چه فساد بكي بديز مككي ويسفك الدماء او تويبا ويني پنا حقا. ده خبر ملائكو سنگه وكلا بديز مكه باني زمون نمخ كي پيريان باتي شئو ده غوي ده فسادونه كري ديوه چه يالا مخ کې د فسادونه شوی دی وسته بیا دې مخلوق په لګې چې هغوی به بیا فساد کوي. تریمه لفظ د خلیفہ په یو بل پسې د یو بل وارثان نو چې د یو بل وارثان دي بیا خو یو بل وجني سړی مړی غریب د لمبولو د کټو دغه څه بندوبست یې نه دی به لاړ شي ته وګوره کنه زموږ پکې ایسه رسي او که نه رسي نو ته خو صبر وکړي چې دا سړی خو قبر ته کوز کو. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك او منغا باكي ويوسر د صفات نستا ونقدس لك او منغا باكي ويستاد ذات. نسبح تسبيح باكي د صفاته او تقديس باكي د ذات يعني الا منغا استا د صفاتو پاکی بیانو ستا د ذاتو پاکی بیانو. خو اس کې څوک دلته دا ووایي چې دا خو د ملایکو بې ادبي وکړه اعتراض یې وکړو په الله باندې ته څه وایي؟ وضاحت غواړي حکمت غواړي بس نور هغو دې شته پوښتنه نه کړې چې یاله ولې کې و یاله حکمت پکې څه دی نو تپوس هم دسې تپوس کوه او د تپوس اقسام دي. یو تپوس د علم د زیاتولو لپاره دا ټول اوچت تپوس دی. دویم تپوس مجلس کې چې کوم خلق دي هغوی ته یو مسلې ښودو لپاره تپوس کول دا هم ښه تپوس دی. دریم تپوس د ځان ښوو لپاره چې زه هم څوک یم. څلورم تپوس عالم کم علمی راخکار کولو لپاره چې دی وشرمېږي د خلکو مخکې. پنځم د عالم د تنګولو لپاره او د درې ونه د درې قسمه سوالونه حرام دي. او شپږم سوال په طریقه د امتحان چې کله استاذ د شاګردانو نه امتحان اخلي نو د درې جایز شو. نو دې چې دوی دا سوال وکړو یا الله حکمت په کې څه الله وتم پټیم تفصیل وره غلن جواب ولا ورکو. قال اللوي اني اعلم ما لا تعلمون زپوي گم پارس چتا سپین پوي گئی اس خبر ختم شو. دې سه الله نو بس ته پوښو کې نو زپوي گم پاس چتا سپین پوي. وعلم ادم الاسماء كلها او خودنا اکڑا اللہ آدم علیہ السلام تا دنمونو کلها دا طولو شیزنو یعنی دا جون دا چس زریات دا طول سامانونو نمونو دا چوخو اللہ اوخو آدم علیہ السلام تا. ثم عرضهم على الملائکة بیای مخامخ کرل دغا شیزنا ملائکو تا مخامخ روڑو گور اللہ ملائکو تا دیزی که اس دا آدم علیہ السلام عزت خی مقام او ملائکو تا داغوی کم علمیم خی گور آتا شیزون مخام اخرون. فقالو یا اللہ انبئونی بی اسمائی ها اولا خبر کئی ما پنمونو دا دیشو زنو ان کنتم صادقین کچرت تاسو رشتینی ای تاسو رښتینی چې موږ غوړې یو بس وای دې څه وای الله وتعالى چې یو شی تاسو ته مخامخ ته نومې دل نه درځي
او یو انسان لازم پیدا کوم مستقبل ته سو ماته وای چې دی به ویني توي تاسو راغه علم د کم جن راغه دا ته مخه مخ ته دی مبارک سنې شي نه چې ملائکه سره دا علم نشته د غیب و دا نو به څوک دی چې دغه سره د غیب و علم دا وی غادب ته ګوره قالوا ملائکه سبحانك پاکی دستا دا پارا لا علم لنا نشتی علم منگتا الا ما علمتنا مگر آغا چیتا منگتا پوہرا کڑی دا انکا انتا العلیم الحکیم یقینا تا پوہے پہرسا حکمت نوالے دادا آدم علیہ السلام شرف تیجا اللہ علیہ پوہر کڑی و حدیث کی رازی چکل را قیامت پورز انسانان تنگ شی ویسی چیزی دی پیغمبران تووی چی اللہ تووی چی حساب کتاب شروع کی ناول با بچا پسی لار شی آدم علیہ السلام پس ناغت تبوی انت ابو الناس پلاری دا خلقو خلقک اللہ بیدیه اللہ تب خبول اللہ سنو پیدا کرے و اسجد لک ملائکتہو و ملائکی دا تب سجد کرے و علمک اسماء کل شی او دا ہر شنومونے دا ہر شنومی تا تخوال دیزی که دا عدب ایجده که چی ملائکو خصا پاو وی منگ سر علم نیشتی او زمانگ اگه چی گیر پریری او یو درس دو کی کی نی نو بیا بیده چپلا راتنگ کی او یا پا تبلیغ کی سلوی خورزی و لگی چی دا گش مشو کی او یا چی تا یو مسلت دو ایجده کی او یا قاری سیب شی قرآن ویل ولا ورزی او یا چرت سزی کی او دودری منت خبری او کی نو بیا زان پا امام شافعی رحم اللہ منور کئی او نزان بیا پا امام مالک ورکی دا امامان وطن بیا سنخ کئی دا علماء خود ایس نخ کئی او مرا آغا او زیو شیئی در اگر دو ٹکیات کری که لیکن مخ کلالی باوتا ایسو منی پت انسان کی عجزی خون کئی پا مؤمن سرا چه علم دسر نیسا پاو آیا ما سرا علم نشتی دی سرا با اللہ سوانتا لستا عزت خڑی رئی کمی بنا قالو یا اللہ یا آدم اے آدم ام بیهم بی اسمائیم خبر کدوی پا نمونو ددی شیزنو فَلَمَّا أَنْبَاهُمْ بِأَسْمَائِهِمْ نو هر کل چی آغا خبر ورکو آغوی تا پا نمونو ددغا شیزنو قالو یا اللہ أَلَمْ أَقُلْ لَكُمْ اَيَا نَوِّي لِمَا تَاسُتَا إِنِّي أَعْلَمُ غَيْبَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ چی یقیناً پوئی گمزه پپٹو خبرو دا اسمانون او دزمکو غیب دا چا سر دی؟ دا اللہ سر دی وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ او پوئیگم پاغس چی تاسو اخکارکوی او پاغس چی تاسو پتوی وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ و اخفا کتا خبر پتینو اللہ ویوی کخکار کینو گره خوزیو دا پتیم پیجنم گره انہو علیم بذات صدور خوا اللہ وی سچ اخکار کوئی ما تا معلوم دی دا خوازیه دا چی ملائکو دا خبری کمی اکڑی او سکی او وی سچ پتاوی یو خدا جل عام خبره چی سستا سینو کی دی زلکی دا ما تا معلوم دی بعض مفسرین وی دی که اللہ اشاره اکڑا ابلیس تا ابلیس ها پس اینه که چیره کما خبر پتا کرده ده چیز را دغا انسان نگوره ام دغا ما تو معلوم نه لا دیزی که لسجده خبر ندر اگره خو اللہ ورد اشاره ورکڑا وی زلکی دشتی ده کم انسان چه اللہ خبر کئی او نمونه و تخولی دی ده دن از اگوره ما ده خبر اللہ وی ما تو معلومه بعض مفسرین وی چه دیزی که مطلب داره پتول دوی دا خبره چی منگ غوریو او پوهیو دا دی انسانانو دا دا ملائکو پا سینو کی دا خبره پرتوا پا زلونو کی اللہ ورطا ثابت کرده تا سویتی نیپو
دا ور دل نیونه دار سوری تاسو لري دي نو دې سره چې دې زموږ درس مو اختتام ته ورسېدو درې درشم نمبر آیت باندې درس ودرو ان شاء الله سبا ورځ درې درشم نمبر آیت نه شروع کو دا غزین چې الله ملائکو ته وی سجده ولګو آدم علی السلام ته ابلیس ونه لګول او بیا جنت ته داخلي دی او بیا د جنت نه راوته او مخ ته بیا د بنی اسرائیل هغه حقایق چې کوم الله بیان کړی دا غو ان شاء الله سبا بیانو الله سبحانه وتعالى موږ په قران او حدیث باندې پوک والله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي قران او حدیث باندې عمل کولو هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين